أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفآمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. أفآمن الذين آیا پا امن دی آوکسان مکر السیئات چغی مکرون جوڑی ناکارا ان یخسف اللہ بهم الارض چبوزی اللہ دیلر پزمکا اخقت بوزی زمکا کی او یاتیهم العذاب یا راچی دیت عذاب من حیث داغت ربنا لا یشعرون چی دیت فتنی او یا خذهم یا راونی چی دی لرا فی تقلبهم پتلو راتلو دی کی پما هم ندی دی بمعجزین جزکون کی اللہ لرفتیختا یا پما هم بمعجزین ندی دا مشرکین پاد کی دن کی دا اللہ دا گرپنا او یا خذهم یا راونی چی دی لرا غلا تخوفن پحالت دیره یقیناً رستاسو لرعوپن شفقت کون کے دے رحیم او مہربان دے بخن کون کے دے بسبب دے ایمان اولم یرو آیا نگوری دا خلق الى ما خلق اللہ آوچ پیدا کری دی اللہ من شیئن داریو سیزنا یتفیعو زلالو چگرزی سوری داغے اوڑی راوڑی سوری داغے عن الیمین سم طرفتا والشمائل یو گس طرفتا سجدا للہ تابدار دا اللہ سجدا للہ مانا دا اللہ دا حکم موافق روان سجدا للہ اے ہر شے اللہ تا سجدہ کئی سجدہ کون کی اللہ تا وهم داخلون او دا سوریہ چیزی کون کی وللہ یو خاص اللہ دا پارا یسجدو سجدہ لگئی یا تابدار دیا واسچ بردی واسچ اخقتا من دا بعد ہر قسم جاندارنا والملائکتو ملائکم تابدار دی دا اللہ وهم لا یستکبرون او دیلوین کئی دا حکم دا اللہ نا یخافونا یرکی ربهم دخپل ربنا من فوقم چد پاسد دی دے یرکی دا غذاب دا ربنا من فوقم چد پاسد دی دے وَيَفْعَلُونَ قَيْدَ مَا يُؤْمَرُونَ چدیتا سوکم کے دیشی وقال اللہ فرمائلی دی اللہ لا تتخذو چم جوڑوئی الہین اسنین آلہت دعا وقال اللہ دا اللہ دا طرف نیلان دے فرمائلی دی اللہ لا تتخذو منی سی مجوڑوئی الہین اسنین معبودان دعا انما یکنن ہوا الہ واحد مددگار ستاسو الایک کیو دے فئی آیا فرحبون خاص زمانہ یری گئی ولو خاص دا اللہ پا قبضہ کی دی ما پی السماوات آچت جبر دی والارد واس چخکت دی ولو الدین واسبا او خاص اللہ لرب لندا ولو الدین واسبا او خاص اللہ لرا تابداری دا ہمیشہ اپا غیر اللہ نو آیا اللہ نا بغیر تتقون دبل چانا یری گئی تاسو د خدای تو بیا را کوي دبل چانا وما بكم من نعمت النار اوشه چې در کړی شوی دی تاسو ته د الله د طرفنا د خدای الله نعمت دی وما بكم او چې بتا سو باندې من نعمت نعمت دی ومن الله ندا د الله د طرفنا دی ثم اذا مسكم الضر بیا کله چور سیتا تاسو تکلیف فإلیه تجأرون بیا چغی وای خاص اللہ د چغی وای یا عجزی کوي فریاد کوي بیا ثم بیا اذا کشف الضر عنکم چلری کړی شي لری کی تاسو نه تکلیف اذا فریقن
ناگان یو ڈلا منکم ستاسونا بربی قل رب سرا یشرکون نور خلق برابری لیکپرو بما آتیناهم دپارر دی چاکبت داشی چکو برو کی دی پا نعمت چور کڑو من دیتا فتمتو نپی واخلی فسو بتعلمون زرد جمالون بکی خپل حال ویجعلون او گرزی دا مشرکان لما اغچا دپارا لا یعلمون چن پوئیگی دا معبودان باطل پا حال ددئی سول گرزی نصیبا برخا اسے مما داغنا رزقناهم چمنگ دی ترزق ورکڑ دے یا بلا مانا چن دی خبر پنپا نقصان دی خلقو ای دبت نشتا او دی ولیسی مقرر کری دی مما داغنا رزقناهم چمنگ دی ترزق ورکڑ دے اللہ قسم پا اللہ لتسألن خامخا تپوس بکی دے شدینا غما دہر آغا کی دو کنتم تبدلون تاسو دزان نا جوڑون کی وئی گرزولر دے مشرکانو للہ دفارد اللہ البنات لڑا ویجعلونا او گرزولر دے مشرکانو للہ اللہ دفارا البنات لڑا سبحانو توبہ پاک دے اللہ ددا سے سپیرو نسبتننا ولهم او دی دبارا ما یشتون آغسنی چی دی جان لخوخی وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ کله چې زیر ورکړی شي دیتا خبر ورکړی شي احدهم یو د دیتا بالانثى بلور سرا ظل وجهه نشي مخدد مسودا مخ مسودا تور وهو كظيم او غډک وي د غم او د غصې خفګان نا یتوارا پټیږي من القوم د خلقنا من سوء ما بشر به د وجه د ناکار اغزیرنا چې د تور کړی شو بیازان پټای د خلقو اسوچ کوي وای ایوم سے کوم آیا اوساتی دا ماشوما فلا هونن بذل السرا ام يدسو بالتراب او کنا اومانډي دې لره بخارو کې الا خبردار سا اډیر بدی ما یقومنا چې دې کومه فیصله کوي الله وای دا ډیر ناکار فیصله کوي للذین دپاردا کسانو لا یؤمنون بالآخرت چی یقین پا قیامت نکئی مثل السوء دی لرا دیر بد صفت تے بدترین صفت تے وللہ المثل الاعلی او اللہ لرا صفتن دی اچت اچت پزرد مومن کے وهو العزیز دا اللہ زور اور دے الحکیم و حکمت والا باچا دے ولو یواخذ اللہ الناس کنی ولی اللہ دا خلقو لرا بظلمیم فسبب دا شرک دا دائی ما ترکانو نبیو پر خود غلیہ دا دیزمک دا پاسا من دابا اجوندشے ولیکن یواخرهم لیکن رستو کئی اللہ دائی لرا الى اجل مسمع ونیٹی نزدیتا فیضا جا اجلهم نکل چراشی نیٹا لا یستاخرونا نبشی رستو کئی دے ساتن یو سات ولا یستقدمون او چنیٹا نی راغلی ننشی مخی کے دے ویجعلون للہ ما یکرون نسبت کئی اللہ تا آغسو جزان لے بدگنی وتصفو السنتهم الكذبا او بیانی جبید دی درو غلرا ان لهم الحسنہ چیکنن دی دپارا خوشحالی دا لا جرما حق خبر دادا لا جرم ند داسی منا حق خبر دادا ان لهم لا بد لا شک لا جرم ان لهم النار یقینا دید پارا اور دیوان نو مفرتون او دیو پدی اور کی تپڑیشی یا وړاندې کولې بشي الله قسم بالله لقد ارسلنا تاکي سره غلیو منغا الى امم ډیر امتونو تا من قبل کاستانه مخکې فزین لهم الشیطان خستکڑی وغی دا شیطان ناکار اعمال داغی فوانو دا شیطان ولیوم دوست دی دے پا دنیا کی و دی در عذاب دے علیم دردناک اخیرت کی وما انزلنا علیک الكتابا ندر علیکل من غبیبا پتا کتاب الا لتبین لهم اللذی مگر دید پارا مرا لیکل دے
چتا لتبین لهم الذی چدای تا کارا کی او خبره چدای اختلاف کړو باغې کې وغدانو دا قرآن ہدایت دے ورحمتن و رحمت دے لے قوم یؤمنون دا بار دا قوم چی ایمان راڑی واللہ انزل من السماء ماء اللہ را ورید برن اوب فآخیا بالاردان تازکی باغیز مکا بعد موت اپس دو چوالینا ان بی ذالکا یکنن بدے کے خام خان نخدا اللہ دا قدرت تی دا بار دا قوم یا یقیناً پدے کے خامخ عبرت تیز باردا قوم یسمعون چی قبلی دا اللہ حکمنا وَإِنَّ لَكُمْ يَقِنًا دَپَارَسْتَاسُ فِي الْأَنْعَامِ بَسَارُو کِنَا عِبْرَةً عبرت توحید دے نسکیکم نسکوم بتاسو مما داغنا بی بطونی چخیٹو دیدی کی من بین برسن اے بمینز غشانو ودمن او دوینی لبنن خالصا پای خاصپا سائغن للشاربین اسانہ سراتیری دن کی دپار دسکن کو ومن ثمرات النخیل او بازی دمیود کجرنا والآناب او دا انگرنا تتخذونا جوڑوی تاسو منو داغینا سقرا دا خوشالائشے شربت ورزقنا حسنا او نور دا خراس کا اکسیزنا ان بی ذالکا یقیناً بدے کے خامخا عبرت تے باردا قوم یا کلون چاکل نکا رخلی وآوحا ربکا پٹ تعلیم ورکڑ دے ستارب الانحلی توری مچائتا ان اتخذی دا جوڑا وزان دا پارا من الجبال دا غروننا بیوتا کورنا ومن الشجر او دا اننا ومما او دا آغنا یعرشون چی دای چتن جوڑی ثم کلی بیاخرا من کل ثمرات دار قسم میوینا فصدقی نتلل کوا سبل ربکا بلارو در افسدا زللا دیال کی چتلل لدا اللہ دا تابدارائی وی یخرج نعذبا من بطونیا دخیٹ دینا شراب دسکلوش مختلف الوانو چ مختلف پی رنگ داغے پی بدے کے شفاء علاج بیل الناس دپار دخل کو علاج دمرزون دخل کو ان پی ذالکا یقیناً بدے کے خامخا عبرت تیا قوم دپارا یتفکرون چوائی فکر کئی اغائی دپارا پک عبرت تے واللہ خلقکم اللہ تاسو پیدا کری ثم یتوفاکم بیا وفات کئی تاسو ومنکم بعض استاسنا من آغسوک دی یرد الى ارذل العمر چو رسول شیع کمزوری عمر دا لکی لا یعلم بعد علم شیعہ دپارر دے جنجام داشی چپو انشی پس دپوینا شیعہ پیشی باندے لا یعلم کئی لا یعلم دپارر دے عقبت داشی انجام داشی چن کوئی گی پس کوئی نہ پیسی یقیناً اللہ علیم پودے قدیر و قدرت والا باچا دے اللہ پس والا ورحوالے ورکڑ دے بعض حکم بعض استاستا والا بعض ان پا بعض باندے پھر رزق کی فرزق کی مال کی فمن لذین نندی آغا مالدار فضلو جغور کڑشوی دی براد دی رزقیم ورکا ان کی در رزق پل او مال پل علامہ ملکت ایمانو ما چاہتا چی اختیار مندی پی یا آغا چاہتا چی مالکانی دی خلاص نردی فهم چشیدہ مشران و کشران پیہ سواؤن پدے مال کی پیہ پدے کی پدے مال کی سواؤن برابر پہ اختیار کی چرم دیدہ سے نہ کئی چی مالک زان سر اخپل غلام برابر کی اب بنعمت اللہ نو آیا بنعمت دا اللہ یجہدون دا خلق انکار کئی واللہ اللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا
پیدا کړی تاسو لپاره تاسو د جنس نه بیبیانې وجعل لكم او پیدا کړی دي تاسو لرا من ازواجکم تاسو د بیبیانو نه بنین زامن وحفظا او نسی کړ وسی ورزقکم من الطیبات او خوراکونه در کړی دي تاسو ته د پاک خوراکونو نه اب بالباطل نو آیا په باطل معبودانو یؤمنون تاسو یقین کوئ و بنعمت الله او په نعمت د الله هم یکبرون دی انکار کوي د الله نعمت پټوي ويعبدون بندگی کوي دی من دون الله سوا د الله نامه دا غچا لا یملک لهم رزقا چوي اختیار نه لري دی لرا د رزق پیدا کولو من السماوات د بارنا والارض او د خطنا شی عائشه ولا یستطيعون او غره طاقت هم نه لري د بل چا د روزه طاقت هم نه لري ځان نشي پیدا کوله فلا تضربوا لله الامثال م بیانوي الله لرا مثالنا معنا مشابه کوئی الله پاک د خلقو جسمونو سرا الله لرا مثال مثابت وي او م بیانوي یقینا الله بو دې وان تم لا تعلمون تاسو ګره بدی مثالونو نه پويږئ ضرب الله مثلا بیان کړی دی الله مثال عبدن دیو بندا مملوکا چغم ریوی لا یقدر غلا شیئن وسن رسی اختیاریم نشتا غلا شیئن دیشی ومن او بل آکس رزقناو چمنگ اغت روزی ورکڑی دا خپل طرفنا رزقن حسنا روزی خستا فوا ینفق منون دا دویم کس لگئی داغینا سرن ببٹا و جہرا او بخکارا حل یستوون آیا دا مالدار او دا امیر یا دا دوڑ برابر دی مثال کی نا الحمدللہ تمام صفات دو خدای تو خاص اللہ لردی بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دے خلقوں نہ پوئی گنا وضرب اللہ مثلا بیان کرے دے اللہ یو بالمثال رجلین د دو کسانو احدهما چې او د دې دواړو نه اب کمو چاړه دی لا يقدر على شيء وزن لري په یو چیز باندې او هو او دا چاړه کلن علی مولاه بوج دې په خپل مولا باندې اينما يوجه کم خوا چې مخ کوي لا یات بخیر نورات لنه کوي په خیر باندې هل یستوی هو آیا برابر دے دغا غلام ومن اور اغسوک یامر بالعدل چاہا حکم دادل او انصاف کئی وهو علی صراط مستقیم او اغوی پلار نیغ باندے وللہ او خاص اللہ لرا حیب دا اسمانونو او دزمکو دے وما امر الساعت او ندم عملد قیامت دراتلو الا کلم خل بسر مگر پشان دستر کی درفتا او هو اقربو بلکہ دین او نزدیدا یقینا اللہ علا کل شیئن قدیر وار یوشی باندے قدرت لرن کے دے واللہ اللہ اخرجکم رائستی ویتاسو من بطون اماتکم دگیڑ دمین دستاسونا لا تعلمون شیئا نپوی دی تاسو پیشی وجعل لکم السمع او جو کړی دی الله تاسو د بارا وغنا او سترګې ول افید او زړونه لعلکم تشکرون دې د پاره چې د الله د نعمت شکریا ادا کړئ اولم يروا آیا نګوري دای اله طیر مارغان ہوتا مسخرات تابع کړی شوی دی د حکم د الله پی جو السما په فضا د اسمان کې ما یمسکهن ندی سار کړي دي مارغان لرا پاوا کې الا الله سیوا د الله نه بلچا ان فی ذلک یقینا پدې کې خامخا عبرت ته لپاره دا قوم چې یقین کوي په حکمونو د الله په حکم د الله والله الله جعل لكم پیدا کړی تاسو لپاره من بیوتکم د کورونو تاسو نه سکنا زائد آرام وجعل لكم او جو کړی دي تاسو لپاره من جلود الانعام د چامړو د سارونه بیوتا کورونه خیمه تاسو تخپونا چسپکه غړای تاسو یوم ذانکم پرز د سفر تاسو
ويوم اقامتكم پرز د دې رکېدو ستاسو ومن اصوابها او جوړای یو کړي دي تاسو سره یو من اصوابها او د وړو د ګډونه او باریا او د اوخانو د پشمنا و اشعار د ویختو د بيزونا اساسا سامانونه د کور و متان او سکد الهین تر یو وخت والله الله جعل لكم یوکړی دی تاسو د پارا غریا ګرځولې تاسو سبا مما دا قسم نا خلقا چې پیدا کړی دی زلالن سوري وجعل لكم او پیدا کړی دی تاسو د پارا من الجبال دورنا اقرانا غارنا اسمسه وجعل لكم او یوکړی دی تاسو د پارا سرابیلا کمیسنا تکیکم الحراج بچ کی تاسو د ګرماینا وسرابیلا او کمیسنا تقیکم چه بچ گئی تاسو باسکم د جنگ تاسونا کذالک اللہ ویداد اللہ کمال لے یتم نعمت او برا کئی قل نعمت پتاسو لعلکم تسلمون دید پارا چه تاسو آرکی دی حکم دا اللہ تا فإن تولو نو کدی اگرزیدل باوجود دی دمرا دبلائلنا فإنما یکنن علیک البلاء المبین پتا باندې حبیبا رسول د مسلې دی په دلیل سره یاربونا بی جنی دا خلق نعمت الله دا الله احسانات ثم ينكرون بیا دی انکار کوي دا وینا واکثرهم الکافرون او اکثر پدای کې ناشکر دي یوم باورنا واسج پورته بکومنگا من کل امتین دار یو امتنا شهیدا بیان کون کے گواہی کون کے ثم لا یؤذنون بیا به اجازت ورنکړی شي د عذر کولو للذین کسانو تا کبرو چې کافر دي ولا هم یستعتبون او نبه توبه بیا قبل دیشي واذا را الذین ظلموا کل جوینیا کسان چې ظالمان دي غضب لرا فلا يخفف عنهم نسبق ونکړی شي د دین عذاب ولا هم ينظرون نبدایت انتظار وکړي شي یا نبو ته مهلت ورکړي شي مهلت به نو ورکول کی واذا را الذين اشركوا کله جوینیا کسان چې مشرکان دي سوک شرکا او خپل شریکان لرا قالوا وای بدا مشرکان ربنا اذم الله هؤلاء شرکاؤنا دا زمونږ شریکانو الذين كنا ندعو من دونك آغا چکومنگا چمنگ با رابلل دی پا دنیا کے دی دبا موازنہ کول فالقو الیہم القولا نراؤبا غرزی دی تا جواب انکم لکاذبون چیقیناً تاسو خود دروغ وائی نندگیائی دروغ وائی پا منگا باندی تاسو دروغ وای والقو الى الله او پیش بشدی الله دا یا کیک بغدی الله تا یوم دین پدارز السلام عذر د مصلحت ډال انقیاد وزلان مرق بشر دینا ما کانوا یفترون چې د ځان نه جوړول الذين آکسان کفروا چې کافر دي وصدوا عن سبیل الله او منکی خلق لرد اللہ دلارنا زدنام زیاد پکومنگ دی در غذابن غذاب پوکل غذاب د پاس د غذابنا بما کانو یفسدون بساب داغی چی دی پساد کو ویوما باغرز نباسو چرا پورتا بکومنگا پی کل امت انداری امتنا شہیدہ گواہی کا ان کے بدئی من انفسهم د جنس د دینا وجئنا بکا اور رابولو تعالی را اے حبیبا شہیدن گواہا حالاہا اولائی پدی موجوداو ونزلنا غلیک الكتابا او منگ نازل کردے تابا دی کتاب تے بیانن واضح بیان کون کے لکل شیئن دپارا داریوشی وہدن او ہدایت تے ورحمتن او رحمت تے وبشرا او زیر دے للمسلمین دپارا دا غجا چوا د الله حکم کارا قبل و بشرا او دا خزیر دے کنا چا دا پارا للمسلمین
कि अल्लाह तो इनकी याद दी, अल्लाह तबाड़ की खुद उनकी। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहम।